سبا د دوا داسې لوبډلو ترمن لوبه ده چې د دواړو طرف ته به د تیز زیاتو پاچاونې ښه مقابله کېږي. یو طرف ته شاهنشاه پرېدی حارث روف او حسن علي، بل طرف ته سټارک دی، هزلورډ دی او کامنس دی. په دغه لوبه باندې بحث کوو. استرالیا لپاره دغه لوبه څومره مهمه ده؟ دوی دوه ښې لوبې بایللې دي. پاکستان ماتول ورته څومره آسان دي، څومره ستونزمن؟ په بنګلور کې لوبه ده، هغه ځای کې لوبه ده کوم ځای کې چې د منډو لپاره پیچونه جوړ شوي دي. سلامونه، ستړي مشي. زه نصرت الله نصرت یم. په خپرونه کې را سره د کرکټ لوبغاړی او څارونکي اعجاز احمد مراد، کرکټ څارونکي او شنونکي رحمت الله جلال مېلمانه دي. دواړه ته ستړي مشي وایم. ستړي مشي مراد صاحب. بنګلور موږ په آی پی ایل کې ګورو، د هغه لوبغاړی دی د آر سی بی دپاره چې کوم ځانګړی شوی دی او بونډرین یې لنډې دي او ډېر زیات سکور پکې کېږي. د نړیوال جام لپاره هم هماغه شان ته دی که نه تغیرات پکې راغلي دي؟ سبا موږ د څه ډول لوبې شاهدان بو؟ نصرت صاحب سلامونه تاسو ته، جلال صاحب ته او ټول لیدونکو ته. لکه څنګه چې تاسو خپلو خبرو کې اشاره وکړله، رښتیا هم بنګلور کې چې دی چې آی پی ایل موږ څومره ګورو، یا کوم بایلیټرل سیریز چې د هندوستان ترسره کېږي نورو ټیمونو په خلاف، وکټ یې چې دی بیټنګ ته ډېر جوړ وي او بونډرین یې چې دی هم لنډې دي. خو دا به ووایم لکه څنګه چې نور پیچونه د توقع خلاف جوړ شوي دي، فریش پیچونه دي، نوي پیچونه دي. په آی پی ایل کې چې څنګه وو هغسې بیهیو نه کوي، نو ورلد کپ دی حتما به چې دی په بنګلور کې هم پیچونه نوي جوړ شوي. نو اوسه پورې مو پکې کوم میچ نه دی لیدلی، دا به اول میچ چې وی ګورو څنګه لوبه ترسره کېږي. دواړه چې دی ښه لوبډلې دي، پیاوړې لوبډلې دي، دواړه داسې لوبډلې دي چې زخمي حالت کې دي. خصوصا استرالیا چې ډیره تا متوقع تری وا، بیا په دریو کې دوه لوبې بایللې دي، خپله تیره لوبه ګټلې او سر کانفیډنس به های. پاکستان چې خپل دوه لوبې ګټلې وي د ډیرو قوي ټیمونو په خلاف باندې نه وي، نیدرلند او سریلانکا، بیا د هندوستان څخه چې دی ډیره غټه او قوي ماتې وخوړه، نو حتما به چې دی په هغوی په کانفیډنس او مورال باندې به تاثیر کړی. نو ګورو به چې دا لوبه کوم ټیم چې دی ځان ښه اپلای کوي د کنډیشنز مطابق. یو خبر بل ده که چیرې وګورو په آی پی ایل کې چې میچ ترسره کېږي، دواړه اننګز چې دی د شپې د خوانه لوبه شل شل اوري انډر لایټس چې دی ترسره کېږي، بیا په 500 لوبو کې چې دی یو اننګز د ماسپخین کې چې دی بدون د ګروپونو نه د ورځې په رڼا کې چې دی یا طبیعي رڼا کې ترسره کېږي، او بل اننګز چې دی په انډر لایټس به ترسره کېږي. نو دغه کنډیشنز کې چې کوم لوبډلې ځان ښه ایجاست کړلو د هغه بالرانو د هغه بیټسمنانو، نو هماغه لوبډله به چې دی ګټون کی خو یو خو مقابله به کیږي ځکه دواړه خلو ډلې دي. جلال صاحب د دواړو لوبډلو په اړه چې تر څومره مشهور ده چې خ بالینګ کیږي، سبب مونږ د خ بالینګ شاهدان او کنه د خ بیټینګ شاهدان بو؟ پیچ خو مونږ تاسو معلوم دی چې مونږ ویل و چې نړیوال جام کې بزنی پیچونه جوړ شي واخه به پیوي، خو بیا چې ګورو رستوي کې هغه شانته نه و، تر ډیره پر بیټینګ د پاره جوړ و. دغه لوبغاله چې لوړان دی په بیټنګ باندې مشهور دی، څه مقابله بډی روي د بیټنګ کده تو پچاوني؟ مننه نصرت صاحب، سلامونه تاسو ته، مراد صاحب ته، د کرکټ ټول لیدونکو ته. بالکل کدي نړیوال جام ټول لوبو ته ګورو، یعنی په کوم لوبغاړو کې چې هغه لومړی لوبې وي نو هغه پیچونه فریش پیچونه دي، نو فلټ وکټ یې په هغه اولو لوبو کې ډېر های سکور پی کېږي. نو د بنګلور پیچ خو دې لپاره مشهور هم دی چې هلته یو څنګه چې مراد صاحب ویلي بانډریانو وړوکي دي، یو بل د پیچ داسې پیچ داسې همیش بیټنګ سره سپورټ کوي. نو په بنګلور کې تر اوسه لوبه هم نه ده سوې، دا به اوله لوبه وي او پیچ به هم فریش وي. نو عموما بیا به تر ډېره پورې یعنی بالرانو ته به ډېر سپورټ نه ورکوي، د بیټسمنانو لپاره به دغه سپورټ. یو بلکه د بالرانو په اړه تاسو پوښتل که چېرته وګورو، یعنی د آسټرالیا بالینګ ټوله نړیوالو جامو کې ډېر ښه بالینګ لري. که په 2015 کې وګورو، 19 کې وګورو، خو په دغه نړیوال جام کې تر اوسه پورې چې څنګه باید څه وي، هغه فاسټ بالاران که وګورو یا که د هغوی سپین بالاران وګورو، یعنې تر اوسه پورې هغسې چې توقع تېرو هغسې ښه نه دي ځلېدلي. او که چېرته پاکستان ته وګورو، یعنې پاکستان خو له نړیوال جام نه مخکې په ایشیا کپ کې هم یعنې د هغوی د فاسټ بالینګ کې هغوی سره شاهین افریدي وو او نسیم شاه اوسې انجر سو، نو هغوی هم د فاسټ بالینګ تر ډېره پورې توقع کېدلی شي. مشهور هم چې ډېر ښه فاسټ بالینګ ده، خو چې څنګه د دې نسیم شاه انجر سو، یعنې د ټول هغه د ټیم بیلنس یې ورسره خراب شو. د دې سپینران هم شاداب خان هم په فارم کې نه ده، نواز هم په فارم کې نه ده. شاهین شاه افریدی که وګورو، پاولو پاور پلی که پاولو لس اورو کې وکټه واخیستله، واخیستل کنې په میډل اورو کې او په
وروسته یورو کې بیا هغه اکانومي ریټ ډیر جګ وي، نو که چېرته وګورو چې پاکستان بالینګ هم هغسې چې څنګه وایي هغسې باید نه ده، او په بیټنګ کې هم تر ډېره پورې صرف په بابر اعظم او په رضوان پورې دغه لکه مونږ چین چې څنګه ده، نو په میډل آرډر کې هغوی هم له مشکلاتو سره مخ دي. مراد صاحب څه وایي؟ د یو طرفه لوبو کیسه خو زه بار بار وایم نه ختمېدو والا ده او روانه ده دغه کیسه. کله به مونږ هغه اصلي لوبو ته داخلیږو، کله به هر لوبډله ځان په خطر کې ګوري که نه. دغه دوه داسې لوبډلې دي چې هر یوه په دې کې ده که چېرته دغه میچ بایلي نه ټورنامنټ نه بهر کېدو لپاره یو قدم نور هم نږدې کېږي. څومره به دغه مسایل د ټورنامنټ جالبوالی پیدا کړي او څومره به د لوبو خوند راژوندی کړي. نصرت صاحب داسې دی که وګورو دغه د ټورنمنټ فارمیټ هم داسې دی چې هره لوبډله د بل مقابل لوبډلې په خلاف باندې یو میچ ترسره کوي، نو طبعا دې کې داسې چې د لوبډلې هم راځي چې هغه کمزوري دي چې بیا پیاوړي لوبډلې سره لوبه ترسره کوي، په دې خاطر هم میچونه چې دی یو څه یو طرفه خلکو ته ښکاري. بل چې دی که چیرې دغه فارمیټ داسې وای چې ګروپ وایز وای چې درې ګروپونو یا څلور ګروپونو باندې البته وي او بیا کوارټر فاینل وي او بیا سیمی فاینل وي، نو هرې لوبډلې به د مخکې تګ لپاره چې دی ډېر افرټ او ډېر کوشش کولو. اوس خو د هرې لوبډلې سره چانسونه زیات دي، میچونه ورسره زیات دي. بل دا اولنی میچونه دي، ټورنامنټ هغه اصلي خوند چې دی لا پاتې دی چې وروسته سټیج ته ځي، ځکه د افغانستان چې د انګلینډ نه لوبه وګټله او نیدرلینډ ساوت افریقا نه وګټله دی په دی ټیبل کې چې دی د نمرو په ټیبل کې یو څه تغییرات راوستله، نو لوبډلو ته چې دی یو څه د خطر زنګ هم ورغی، ځکه چې کمزورو لوبډلو ښه لوبډلې چې دی ماتې کړلې نسبتا البته ووایم. نو اوس دې دوه لوبډلو کې که هر یو لوبه وبایلي نو خطر زنګ ورته نور هم زیاتېږي او دوی ته چې دی مشکلات به پېښېږي په مخکې تګ کې. استرالیا چې دی هم ډېر یو نازک حالت کې قرار لري، پاکستان هم چې دی ځان سیف نشي ګڼلی ځکه د ښه لوبډلو په خلاف د پاکستان میچونه هم پاتې دي. استرالیا سره چې لوبه وکړي، د نیوزیلینډ سره لوبه پاتې، افغانستان سره لوبه پاتې ده چې ډېر یو ښه لوبه به همدغسې چې دی د نیوزیلینډ سره، نو د ښه ټیمونو سره چې کله لوبې پاتې دغه لوبډله باندې به هم پرېشري، بیا چې ټول لوبغاړي هم په فارم کې نه وي. څومره چې د میډیا نه خبر موږ لرو وایي چې ځینې لوبغاړي مریضان هم دي، ډاکټر ته هم تللي، خصوصا شاهین شاه افریدي تداوي لاندې دی، همدغسې نور لوبغاړي تبه لري یا سهار مشکل لري، نو کېدای شي لوبغاړي ټول فټ هم نه اوسي. او بیا د بنګلور په ویکټ باندې خو اول نه پاکستان په دې باندې یو اعتراض لرل چې افغانستان سره چنای کې لوبه نه کوو، آسټرېلیا سره بنګلور کې نه کوو، خو د دوی خوښې ته ونه کتل شو دغه لوبې میدانونه ورته چې دی بدل نه شو. د بنګلور ویکټ یو خاصیت لري که فلیټ موسي ویکټ کې چې دی یو څه بونسي، او هغه بالران چې د بون څخه استفاده کولای شي، که زه ویم هیزل وډ د دې څخه ښه استفاده اخیستی شي، کامنس ښه استفاده اخیستی، ځکه هغوی په سوینګ باندې ډېر ریلای نه دي، په هغه لاین او لیند باندې چې دی او هیټ د ډیک هارد بالران دي، نو دوی کولای شي د بنګلور ویکټ نه چې دی یو څه پرچیز واخلي. سپینر ته هم ښه اقبال چې دی ډېر بریک کېږي نو لږ بونس شي نو کومک ورسره کولای شي. له بل طرفه که چیرې وګورو د بیټسمین سره دغه بونس هم کومک کوي، ځکه بال چې دی بیټ ته ښه راځي، نو که چیرې بالر لږ لوز بال کوي بونډرانی شاټ دي، اوټ فیلډ چې دی ډېر تیز دی په بنګلور کې، نو حتماً رنزونو د شاټونو ارزښت به وي او رنزونه به هم ترسره کړي. جلال صاحب، د استرالیا بیټنګ ډیر معمولی حالت تر وصل په کار چې کلیک شي، او بل طرف ته چې دی هغه لوبغاړي دي چې له ډیر وخت او ټاپام دي د پاکستان لوبغاړي، ځکه د دوی میډل کې ځینې داسې لوبغاړي دي چې ډیر وخت کېږي ترې سکور نه کېږي. څه وایي؟ هغه ورځ نه ده چې دواړه طرف ته بیټنګ کلیک کېږي او د یو خوندور بیټنګ حتی تر 400 رنزونو شاهدان به وو. نصرت صاحب، که چېرته د آسټرلیا بیټنګ سایډ ته وګورو، په تېرو څو لوبو کې په آسټرلیا تر ډېره پورې په ټاپ آرډر کې یو څه ستونزې لري. د دې هغه اوپننګ پیر سي و، هغه دې نه مخکې دې سره ټراویس هیډ او ډیویډ وارنر، خو ټراویس هیډ یو څه زخمي سو، فکر کوم سبانې لوبو کې به ما په فکر لوبیږي. نو که چېرته هغه راځي، یعنې د آسټرلیا بیټنګ لاین به ډېر سره قوي سي. که په تېرو لوبو کې وګورو، د دې هغه میکسویل چې وګورو هغوی څنګه بیټنګ وکړو، یعنې آسټرلیا بیټنګ ماته داسې ښکاري چې بیرته فارم کې راتګ باندې ده. صرف یوازې نه ستونزه چې آسټرلیا بیټنګ کې ده، د هغوی سټیو سمیت او ډیوډ وارنر، خصوصا سټیو سمیت چې هغه دي دغه هند کې چې کوم کنډیشن دي دغه لپاره ډېر مشهور ده، سپینینګ کنډیشن کې بیټنګ کې خو تر اوسه د مله ښه نه ده ثابت شوی، سکور یې نه ده کړی. نو یوازینۍ ستونزه به د آسټرالیا لپاره دا وي چې د سټیو سمیت سکور کولو ته ضرورت لري. که چېرته پاکستان کې وګورو،
پاکستان کې کا اوپننګ کې د اوپننګ کې مې د مشکلات لري کوم تغیر چې راوستي او عبدالله شفیع کې هغه سکور کو په میډل اورډر کې کا وګورو دي چې کوم پلیران راوستي دي سوچ شکل دی لپاره راوستل چې هغه سپن خلو وي په دې تیر لو بچ هم و په احمد آباد کې سپننګ کنډیشن هغه ناکام شو دی افتخار دی لپاره راوستي چې هغه غټ شاټونه وي سپن خلو وي او هغه هم ناکام سو خو فکر کوم چې پاکستان هو هم لا په میډر کې له مشکلات سره مخامخ دی د استرالیا غا بیټینګ لاین اپ اوس داسې ښکاري چې په خپل ریدم کې راتلو باندې دا ور سیټ سوی دي. مراد صاحب اټکل مو څه دی لو بچو پر څو ده؟ یا نصر صاحب زما په نظر استرالیا چان زیات دی، شپېته پر سلویخ، شپېته استرالیا سلویخ پاکستان، لکه څنګه چې جلال سیبیل 66 چې هم لوبډلې ته کم بیک وکړي، یوازې په بیټنګ کې سټیبیلیټي نه راولي، ښه آف بریک بالینګ هم کوي، نو د دوی چې هغه د سپین ستونزه ده چې دویم سپینر یې میکسویل دی، نو یو دریم سپینر به هم سره چې دی پیدا شي چې درې څلور یا پنځه ورونه کار ترې واخلي، بهترین آلراونډران له ځان سره لري، فاست بالران هم لوبډلې چې دی تکمیل ښکاري. که بل طرف ته پاکستان وګورو، څه لوبغاړي چې دی انفیټ دي، څه لوبغاړي چې دی اوټ آف فارم دي، د دوی هغه مین آلراونډران شاداب او نواز چې د سپین بولینګ ال راوندر دي، نه په بیټینګ کې رنونه کوي، نه په بولینګ کې وکټ اخلي، نو پاکستان سره چې دې ستونزې زیاتې دي. بل د استرالیا او د پاکستان د فیلډینګ سټانډرډ هم چې دا ډیر فرق لري. استرالیا فیلډینګ ډیر بهترینه دی، پاکستان مس فیلډ مس کیچونه دي کې هغه هم زموږ د لوبډلې په شان باندې نوم لري او ستونزې زیاتې دي، نو زما په نظر استرالیا به دا بریا ترلاسه کړي. جلال صاحب ستاسو اټکل څه دی؟ زه په دې نظر باندې نصر صاحب چې څوک هم خلو مو کزه وګورو استرالیا هم یعنی په فیلډینګ کې په دغه نړیوال جام کې دومره ښه نه ده کړ، افغانستان او وروسته به دی چې ډېر کیچونه ډراپ کړي دي. نو خبر به دی چې یو یو څه سمارټ ډیسیژن هم اخیستل دي. دا تیرو دوو لوبو ته وګورو، که د ساؤت افریقا لوبې ته وګورو چې ټاس ګټي او بیا چیزنګ ته ځي، بیا که د افغانستان وګورو، نو دغه شي ته یو څه هغه سمارټ ډیسیژن اخیستل پکار دی. او څوک چې ښه لوبه وکړي، خصوصا بالران ته خپل لین وساتي، نو هر څه جلال صاحب او مراد صاحب ډیره زیاته مننه. درنو لیدونکو، سبا به په بنگلور کې دیوی په زړه پورې سیالۍ شاهدانو. امید به وساتو چې دوه طرفه خوندور پیټ وشي. د 400 سکور پیچ دی، نو تمه به وساتو چې خوندور بیټنګ وشي دواړه اړخته، او د نړیوال جام یوه زبردست لوبه وشي. له لوبې وروسته به زموږ تبصرې وسته تاسې اجازه اخلو. ښه وخت.